أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا د آسان میاشته په اسلامی کتابونو کې لټریچر کې دیته د محرم میاشت وي. محرم د احترام نه دی، د عزت میاشته. قرآن وی چې ما 12 میاشتې په کال کې دي، نو په دې کې 4 میاشتې منها 4 حرم، 4 میاشتې د عزت دي، په هغې کې یو محرم دی. ته ویلی شي چې د خالی میاشت چې هغې ته ذیقعده وی، ذوالحجه چې هغې ته د لوی اختر میاشت مونږ وایو، هغې ته ذوالحجه وی، او درېیمه میاشت مونږ ورته د اسان میاشت وایو، هغې ته محرم وی، او بله میاشت مونږ ورته زبرګه وایو، هغې ته رجب وی. دا د احترام میاشت دی د قرآن په الفاظو کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د محرم میاشتې ته شهر الله ویلی دی، دا د الله میاشت ده. د بدقسمتۍ نه اکثر پښتانه خصوصا زنانه دې میاشتې ته د غم میاشت وی. الله وی زما میاشته او زما زنانه او زما نارینه، هغه وی دا د غم میاشته. کم خلق چې د محرم میاشتې ته د غم میاشت وی یا نعوذ بالله سپیره میاشت وی، اکو وی وتم نه، خو په هغې کې واده کول نه غوره کوي، په هغې کې نوي کور له تلل نه پسند کوي. دا هغه خلق دی چې دی الله له په پرځولو ورځي. الله وی شهر الله ده، رسول الله وی شهر الله ده، او دی په جواب کې وی نه دا د غم میاشت ده. نو کومو خلقو چې د الله او د رسول سره جنګ کړی نو ګټلی یې نه ده. نو الله دې د هغې خلقو د ذهن نه د شرک دا عقیده وباسي چې د محرم میاشتې ته د غم میاشت وی، او هر د خوشحالۍ کار په دې کې مناسب نه ګڼي، جبکې الله دې ته شهر الله ویلی دی. نو دا د الله میاشت ده. زما ستا دپاره په دې کې ډېر سبقونه دي. یو سبق دا دی چې د دې په ړومبي تاریخ باندې حضرت عمر فاروق شهید شوی، ورپسې د دې په 10 تاریخ باندې چې هغې ته موږ د اسان ورځ وایو، هغې ته په کتابونو کې عاشوره وی، یوم عاشوره. د هغې په هغې ورځ باندې حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه شهید شوی. الله تعالی چې خپل پیغمبر را لېږلی د کوم کار دپاره چې بادشاهت، وراثت، حکومت، او په وراثت کې میلاو شوی حکومت او ظلم او زیاتې ختم کی او د عدل نظام قائم کی. د عدل د نظام د قائمولو دپاره چې د بادشاهت په ځای باندې خلافت راشي، د هغې دپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم لی چې کوم ټیم ورکړی و، کوم جماعت یې ورته فراهم کړی و، د هغې 3 حصې دي. یو هغه ملګري چې هغې ته صحابه وی، د هغې په باره کې بهترین الفاظ دا دي اختارهم الله لصحبت نبیه. دا الله سلیکټ کړو د خپل پیغمبر د ملګرتیا دپاره. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نواله تر حضرت ابو هریره رضی الله عنه پورې، د حضرت انس رضی الله عنه پورې، دا ټول ټیم چې و، دا ټول جماعت چې و، دا د رسول الله سپورټر و. په دې کار کې زبردست سپورټ هغه ورکړی. دویم نمبر ګروپ چې دی هغه د هغې زنانو دی چې هغه ته ازواج مطهرات وی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې، هغې ته امهات المؤمنین وی، او هغه سټارټ کیږي د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها نه. ته ویلی شي چې د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها پورې دی بهترین سپورټ ورکړی. انټرنل معاملات، ګریلو معاملات دی هغې دپاره حضور ته راحت او سکون فراهم کړی، او هغه په یکسویۍ سره خپل کار کولی شو. دریم نمبر د دې ټیم حصه چې ده هغه اهل بیت دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم لور حضرت فاطمه رضی الله عنها چې هغه د حضرت علی رضی الله عنه ټبر وه، او الله ولا زامن ورکړو امام حسین، امام حسن
او د دې دواړو د برکته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه رشته په دنیا کې برقرار پاتې شوه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نسل چې برقرار پاتې شوی امام حسین دی. نو هغه امام حسین په خپل ژوند کې قرباني ورکړې وه په 10 تاریخ، دې ته عاشوره وایي. نو د آسان په ورځ باندې چې عاشوره ورته وایي، یو غټ کار دا شوی چې امام حسین قرباني ورکړې وه او شهید شوی سو چې د یزید او د هغه د ورکر د لاسه چې شمر نومیو د هغه سر یې پرې کړی په نیزه کې اوچت کړی او د کوفې نه شامه پورې وړی. دا دوره قرباني غیر څه دپاره ورکوله؟ دا د الله د دین دپاره یې ورکړې وه چې د الله دین دی په دنیا قایمي. یو طرف ته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د انصاف د نظام او د عدل د نظام د قیام دپاره قرباني ورکړه په 1 تاریخ باندې. او دغه د عدل د نظام ته چې کله خطره پیدا شوه د یزید د لاسه، نو بیا قرباني ورکړه امام حسین. نو یو د عدل د قیام د پاره کړو، بل د عدل د دوام د پاره کړو. د دې نه پته لګي زما ستا لپاره پکې دا سبق دی چې د الله دین دومره قیمتي دی چې د هغې دپاره صحابه او بیا اهل بیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل رشتې خلق خپل سر قرباني، ځکه چې د الله دین ډیر قیمتي دی. دې سر قربانولو ته شهادت وایي او دا د مرګ بهترینه طریقه ده. کوم خلقو چې د شهادت دپاره تیاری هغه شتی او کم خلق چې د شهادت نه تختی هغه ورکیږي. دی وجه نه د اردو یو ټام دی چې کم کسان جنہوں نے جان کپایا وہ جیتے، جنہوں نے جان بچایا وہ ہارے. کم خلق چې جان بچکی، لکه د موسی علیه السلام قوم چې جان بچکاو نو غرق شو، او څنګه چې موږ د 9/11 نه پس د مشرف په صورت کې جان بچکاو نو پاکستان د تباہی شکار شو او انټرنل پکې دومره مرګونه وشو چې دومره په جهاد کې نو شوي. او په 10 مئی باندې چې کله د پاکستان دفاعي قوتونو فیصله وکړه چې جان بچانا نہیں ہے جان کپانا ہے، نو د 3 غنټو د جهاد نه پس الله تعالی ول عزت ورکو، ځکه چې جنہوں نے جان بچایا او ہارے او جنہوں نے جان کپایا وہ جیتے. نو دا یو زنده مثال دی چې کم خلق جان بچکی هغه غر کیږي او کم خلق چې جان کپاوي. امام حسین نے جان کپایا، د دې وجې نه وایي چې قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. نو قتل حسین نه دا پته ولګېده چې ما ته هر وخت ځان تیار ساتل پکار دی چې مونږه الله تعالی د شهادت مرګ را کوي. وی د شهیدانو مرګ او د شهیدانو لیست په اسلام کې ډیر زیات طویل دی. 12-13 کسان په بدر کې شهیدان شو، 70 کسان په احد کې شهیدان شو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه شهیدان شو او د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم تر